د افغانستان کرکټ بورډ کورنی کرکټ څنګه د کلنۍ مهالویش لمخې د ننګرهار په غازی امان الله خان کرکټ لوبغالي کې د احمد شاه ابدالي فرست کلاس سیالۍ شپږم پړاو پیل شوی دی. د ننګرهار کرکټ بورډ مسؤلین وایي په دې سیالیو کې د هیواد په کچه څلور لوبډلې برخه لري چې هم مهاله ننګرهار او کندهار ولایتونو کې به سیالي وکړي. الحمدلله تاسې ګورئ د فرست کلاس سیالۍ روانې دي. سږ کال هم د تېرو کلو په پرتله باندې ډېرې بهترینې دي. غوره والی دا دی چې نوي ځوانان لوبډلو ته انتخاب شوي دي. سکالی هم که وګورو په دغه سیالیو کې ټوله کې څلور لوبډلې دي. هره لوبډله د خپلې بلې لوبډلې سره دوه دوه ځلې سیالۍ ترسره کوي چې یوه لوبډله په ټوله کې شپږ سیالۍ ترسره کوي. ورته مهال په دغو سیالیو کې لوبېدونکي لوبغاړي وایي خوښ دي چې سیالۍ ترسره کوي او زیاتوي چې دغو لوبو کې د تجربې ترلاسه کولو سره به وکولای شي ملي ټیم کې ځای پیدا کړي. فرست کلاس خو یو داسې سیالۍ دي چې دې کې سړی ډېر څه زده کوي، که هغه بالر وي که بیټسمین وي. دا یو داسې کرکټ دی چې دې کې ډېر ټیمپرمنټ کېږي، ځکه چې ته ډېر زیات وخت په میدان کې تېر کړي، د دې نه ډېر شیان زده کېږي. نو تېر کال ما د فرست کلاس سیالیو کې ما ته ډېره فایده وکړه. زما په بیټنګ کې 500 ورځو کې او شل ورځو دواړو کې ما ته ډېره فایده وکړه. ما لومړی ځل د فرست کلاس ته راغلم او ډېر خوشحاله یم. دلته سینیئر لوبغاړي دي، ملي لوبغاړي دي، نو دې نار څه زده کېږي. ډېر شفاف ده، ډېر یاره لږ پرفارمنس معلوم ده. په خپل پرفارمنس اساس باندې دغسې مخکې راځي دې لیول ته. دغه لوبې د اګست میاشتې په لسمه نیټې پیل شوي او د ډسمبر میاشتې شپاړسمې نیټې پورې به دوام وکړي، چې پکې به د څلورو لوبډلو ترمنځ دیارلس سیالۍ ترسره شي.